Hello, my name is Akibali, and in today's video, we are going to talk about English for beginners. Let's go. که چیرته تاسو غواړئ انګلیش زده کړئ خو نه پوهیږئ له کومه یې شروع کړئ یعنی په پیل کې باید کوم ورډ زده کړئ په پیل کې باید کوم ګریمر زده کړئ یعنی دومره مفکوره خو وي در سره که نه چې سبجیکټ باید په کوم ځای کې استعمال کړئ ورب باید په کوم ځای کې استعمال کړئ او داسې نور بیسیک انګلیش ګریمر شو نن ویډیو همدې په هکله ده چې کله یو کس غواړي انګلیش شروع کړي په پیل کې باید کوم لغتونه او الفاظ زده کړي په پیل کې باید کوم ورډ زده کړي په پیل کې باید کوم ګریمر زده کړي داسې نور اهم او ضروري شیان باید په پیل کې وکړي چې هغه د انګلیسي بنیاد ډېر قوي شي دغه ویډیو موږ په 15 برخو یا پارټس ویشلي دا پارټ 1 کې به موږ 50 یا 50 الفاظ او لغاتونه زده کوو کوم چې تقریبا د انګلیش په هر جمله کې راتللی شي او دا ډېر اهم او ضروري ویکیبلري ده باید هغه کسان یې زده کړي څوک چې غواړي انګلیش له سره شروع کړي پارټ 2 کې به ګریمر زده کړو چې دا هم ډېر اهم او ضروري دي که چیرته مو دا سټرکچرز یعنی په دې پارټ کې چې موږ کوم سټرکچرز او ټینسز زده کړل که چیرته مو دا زده کړل نو تاسې به هر قسم جمله جوړولی شئ او په پارټ 3 کې به د لیسننګ اړوند شیان زده کوو چې باید کوم شیان ترسره کړو چې زموږ لیسننګ ډېر قوي کړي په پارټ 4 کې به د کومو موضوعګانو اړوند الفاظ او لغتونه باید چې زده کړو په پیل کې پارټ 5 کې به زده کړو چې باید په کوم ځای کې انګلیش زده کړو په کوم ځای کې ویکیبلري زده کړو په کوم ځای کې ګریمر زده کړو او داسې نور اهم او ضروري شیان به زده کړو سو لیټس ګیټ سټارټډ نو راځئ چې اوس یو پارټ زده کړو Learn the popular English words first. لکه څنګه چې مې په پیل کې درته وویل چې په پارټ 1 کې به هغه لغتونه زده کوو کوم چې په پیل کې ډېر ضروري دي او هغه لغتونه دا دي اوس راځو 50 top verbs ته که چیرته مو په دې وربونو کې کوم یو نوی ورب ولید نو هغه زده کړئ او کوم یو چې مو د مخه زده کړی وي هغه تکرار کړئ So let's get started نو راځئ چې پیل یې کړو Number 1 ask او د ask په پښتو کې مطلب پوښتنه کول مثلا هغه زما د نوم پوښتنه کوي نو د داسې پوښتنې دپاره موږ ask استعمالوو ask means پوښتنه کول be means کېدل او دا موجودیت هم ښایي لکه مثلا په کوچنیو حیواناتو مهربانه اوسه be mean کېدل او موجودیت هم ښایي become هم معنا ده کېدل یا جوړېدل داسې جوړېدل نه لکه د صحت جوړېدل یعنی ډاکټر جوړېدل ملګری جوړېدل میلیونر جوړېدل او داسې نور نو د جوړېدل یا کېدلو دپاره موږ become استعمالوو become begin پیل کول یا شروع کول لکه مثلا اوړی پیل شو نو موږ بیا د دې لفظ څخه استفاده کوو begin call تلیفون کول یا زنګ کول call لکه هغه ماته زنګ وکړ call زنګ کول یا تلیفون کول کین کول وړتیا ښیي مثلا په تا کې دا وړتیا شته چې انګلیش زده کړې نو کله چې د یو چا د وړتیا په اړه خبرې کوو نو موږ بیا د کین لفظ څخه استفاده کوو کین چې کله په یو چا کې وړتیا وینئ چې هغه د دې کار د کولو وړتیا ویني نو موږ بیا له دې سټرکچر څخه استفاده کولی شو او هغه سټرکچر دا دی سبجیکټ یعنی د کوم کس وړتیا ښایي هغه لومړی ذکر کړه سبجیکټ plus کین plus base form of the verb plus complement for example اوس راځو په دې کې یو جمله جوړوو تر څو مو ښه ذهن پرې خلاص شي او په راتلونکي کې چې کله د یو چا وړتیا په اړه خبرې کوئ نو بیا به تاسو وشئ کولی چې د هغه د وړتیا په اړه له دې سټرکچر څخه استفاده وکړئ که زه چیرته د علي په اړه خبرې کوم چې علي د کرکټ د کولو وړتیا لري نو زه بیا داسې وایم علي can play cricket علي کرکټ کولی شي د کرکټ د کولو وړتیا لري نو موږ زده کړل چې کله د یو چا د وړتیا په اړه خبرې کوو نو موږ به بیا له دې سټرکچر څخه استفاده کوو کم تلل او دا ورب ډېر عام دی د کم معنا هم تللی او د ګو معنا هم تللی که چیرته د کم او د ګو ترمنځ فرق نشئ کولی او غواړئ د دې ترمنځ فرق وپېژنئ نو په دې باندې موږ یوه ښایسته ویډیو جوړه کړې ده په ډسکرپشن کې لینک شته هماغه باندې کلیک وکړئ او ویډیو وګورئ تر څو د ګو او د کم ترمنځ په فرق باندې پوه شئ could کولی شول په ماضي کې د یو چا وړتیا ښایي کولی شول کله چې په پریزنټ کې د یو چا وړتیا ښایي نو موږ کین استعمالوو او کله چې په ماضي کې د یو چا وړتیا ښایي بیا موږ could استعمالوو do کول یا یو کار بشپړول لکه ما خپله کورنۍ دنده پای ته ورسوله do نو د داسې کار د بشپړولو دپاره موږ د do څخه استفاده کوو feel احساس کول لکه د درد feel
رایټ زه ښه احساس نه کوم نو د داسې احساس دپاره موږ فیل استعمالوو find موندل یا پیدا کول get ترلاسه کول لکه پیسې give ورکول مثلا ته له یو چا څخه غوښتنه کوې چې ماته یو قلم راکړه نو د داسې راکړې دپاره موږ د give څخه استفاده کوو go means تلل ته د ملګرو ته وایې چې راځئ چېرته لاړ شو نو د داسې تګ دپاره go موږ استعمالوو have means درلودل لکه پیسې لرل ته چې کله یو شی لرې نو د داسې لرلو دپاره have دی hear اوریدل په غوږونو باندې ته یو اواز اورې نو دا hear شو help کومک کول یا مرسته کول مثلا ته یو چاته وایي چې ما سره په انګلیش زده کولو کې مرسته وکړه help keep ساتل یا خوندي کول مثلا حیوانات ساتل پیسې ساتل keep no پیژندل یا پوهېدل مثلا ته یو کس پیژنې نو د پیژندلو دپاره موږ د نو لغات لرو no leave پرېښودل یا رخصت leave لکه ته یو چاته وایي چې ما پرېږده let اجازه ورکول let لکه ما ته د خبرو کولو اجازه راکړه let like خوښول مثلا ستا څښاک خوښیږي یا د لباس خوښیږي بس که هر څه دې خوښیږي نو بیا موږ like استعمالوو like live د live معنا اوسېدل مثلا په یو هیواد کې ته اوسېږي په یو ځای کې ته اوسېږي live look means کتل یا لیدل look make جوړول may خای د امکان دپاره موږ دا استعمالوو که موږ کله وایو که نه چې خای هغه راغلی وي may خای mean مطلب یا معنا لکه مثلا ته یو چاته وایي چې ستا څه مطلب دی د دې خبرې نه mean مطلب یا معنا might هم خای یا کېدی شي د امکان دپاره موږ دا هم استعمالوو may هم موږ د امکان دپاره استعمالوو او might هم موږ د امکان دپاره استعمالوو move خوځول یا حرکت کول لکه که چېرته مو فلمونو کې لیدلی وي یو عسکر وي او مجرم ته وایي چې حرکت مه کوه don't move حرکت مه کوه یعنې مه خوځېږه need ضرورت لرل یا اړتیا لرل need ته دې ته اړتیا لرې چې د انګلیش الفاظ زده کړې رایټ need اړتیا لرل play غږول مثلا ته ویډیو پلی کوې د لوبو د پلی کولو دپاره موږ هم دا استعمالوو put ایښودل run منډه وهل say ویل see لیدل should باید یا حتما ته یو چا باندې تاکید کوي چې باید د انګلیش زده کړئ show ښودل که چېرته مو اورېدلی وي وایي چې د موټرو شو ده نو د ښوولو دپاره موږ شو لرو show start پیلول take اخیستل یا نیول talk means خبرې کول ته یو چاته وایي که نه چې ما سره خبرې وکړه talk tell ویل think فکر کول د یو څه په اړه فکر کول think try هڅه کول زیار ویستل یا ازمایل که ته چېرته هڅه کوې چې انګلیسي زده کړې نو ته یې 100% زده کولی شې د هڅې یا د زیار ویستلو دپاره دا ورب لرو try turn تاوول او وار یا نوبت ته هم وایي turn use استعمالول want غوښتل will ښه word لغت یا الفاظ speak وینا کول یا خبرې کول write لیکل listen اوریدل یا غوږ کېدل read لوستل